تكينا ها فردي نو نو خذيتا يك يو چرغا يو چر يو چيلي مي پټا کړي دا او پوالو والو دي مل کلم شل کال مي پدي جيل کې و شو او د قص قازينو ته مي کوزي غا دي کينا وا غا دي تكينا فردي نو نو خذي مړ یک روپ دي جيل کې What is this? Dasang jail de. Oza badal tay ma. Dil ta khone beds ta na da si es ishta oza badal ta di go jail ke ma. Sir ta so khusi asa da ne ta so khudi ne pesi wali di ta so man qadar ko izzat ban ko. Aur kana gora zid le dil ta go jail mo jail ke dilane ke na ma. Zichi dis na sang lar sim zo 2 minute le dil ta jail tar agre ma. Sanga chiz lar sim direct bazam London ta. Sir sta zamanat ke ki izzat mo be dil lazim. څنګه مجرم دی ورګه خبره وسرو کو چې دې په کم کیس کې راغلی السلام علیکم وعلیکم السلام د لرینا ما خبره در سره کوم خیر در نږدې کیګم بنا دار ته وای چې په کم کیس کې راغلی چې دی پولیس سی ته کانسټیبل سی ته له تومره عزت او قدر وکاو او ته پوره استقبال وکاو دا په کم کیس کې راغلی بس تا خدا غت تاسو کوم سره خدوم رټین نه دی جیل کې خځې څومره ټیم دی در سره نو اق کراته وای کی سره ته وکزا بس دا چل دی چې زو وزیر خزانه ما وزیر خزانه څه ته وای دا بلا څومره چې پاکستان پیسې کنه هغه ته ترجمه کیږي سیاستدانی ماشاءالله نو څه چل کړی دی ما 50-60 کروڑ روپۍ ما والې دي 50-60 کروڑ بس پتا خو د پانسی سزا ده ته خو لیونی ما ته ښکاري ولي ولي ما خو چیری پټه کړې ده عمر کې دی را باندې دا جن نه دی دا د غریبو خلکو دپاره دی غریبو خلکو دپاره دی زمونږ دپاره دی ستاسو دپاره دی دا چې نه پټول او دا چرګې پټول او دا د چرګو انډې پټول دی کې به تاسو ټول عمر تېروئ او ما خو 50-60 کروڑ مې تېرې کړې دا لږ استقبال یې وکړو دا چې ما یو عرب پټې کړې وی کنه او ما دا استقبال دې له ګلونو وی راشین دې ګلونو سه استر سر دا سه ویني چې په سیاست کې نو لکه چې پیسې پټې نو استقبال بدل لګي دا دغه خاطر دا سل شی دغه دې چې دا پیسې دا هما ولا چې غټه غلطی کړې ده چې په سیاست کې نه ما دا چې می سیاست کې یو 50 په 13 روپې والی وي او بیا راغی مې جیل ته نو ستا په شان استقبال به را لګړو بیا په هڅه وا کوي چې روټې خصوصا ته خو ما مدو درو مې کې به د خیره د نزه زما او نور په بیا چرته زی دلته نه چلار شي زه موږ لندن دې د سیاست خلکو به به لندن ته دغه چې پیسې پټي کوي بیا زی لندن ته بیا لندن ماشاءالله را پنجه کا واچا مړه موږ لم پکې زمانه تو کا یار دا چې تاسو د پاره دې بیا دلته سوري موږ یې جوړ کړي کنه دا ته موږ غړي را وایو چې تاسو په شان خلک نه راغلي هر کې کو یار مکمل تاسو هر کې استي اغه دې راغله تا پسې راغله زمانت وشو دا څه دغه خو نه دی تاسو وزیر خزانه صاحب ته ولاړ شئ سر ستاسو زمانت وشو ګاډې ولاړ راځي جی زه درالم زه تاسو دې زه درالم زه به دې بوتلې او ماما ځان سره دلته ودرېږه ته دا زه ستاسو دپاره دی بس ګاډې تیار ولاړ دی او بس زه دنه لاړم دا جن ستاسو د غریبو دپاره دی او بس پلایټ مې تیار راغسی لندن ته دنه لاړم اوهو ټول عمر برنځي کو سمې کړې سیبا چیلې می پټه کړې ده غریب ما او د عجیز زمونږ د پاره دي او څنګه چې وزیر خزانه سی وې سیاست دان سی چې زولندن تا او پاکستان هم لوټ کو چې د کشان زم په دې سیاست کې نو نن په دې جیل کې نه وې